بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم నేను mga class 9 the physics new chapter unit number 3 dynamics pa start ho chapter la start ho na مخکې چې کوم سټوډنټانو چینل نه سبسکرایب کړی چینل سبسکرایب کړئ خپل کزن ریلیټیوز فیملیز ممبرز مرګرو سره شیر کړئ چې زیات نه زیات ماشومان ته سټوډنټانو ته زیات نه زیات چې زموږ کوم مقصد دی زیات خلکو ته چینل ورسي او فائدہ ورسي जी चैप्टर शुरू को यूनिट नंबर 3 موږ سره जी لومبي د چپټر شروع کو نامه خطاب سلیکشن ډاینامکس ایکسپلین کوم نو بیا ان شاء الله په بل ټاپک چې کوم دی موږ پورا ټاپک وایز به چپټر شروع کو نو موږ ایکسپلین کوو چې موږ سره یونټ نمبر 3 ډاینامکس जी डायनेमिक्स څه شي دی ډاینامکس موږ سره چې کوم دی موږ به شاند دی لکه هیستوري چې کوم دا غینه مخکې وایو ډاینامکس موږ سره د میکانکس چې کوم دی د میکانکس برانچ دی څه خبره د میکانکس یو برانچ دی ډاینامکس چې په دې برانچ کې یا کوم موږ شاند دی پر موږ وایو دا څه شي دی دا Greek word دی خیا دا خبره Greek word دی چې مطلب یې څه شی دی force خیا څه خبره د میکانکس برانچ دی څه شی ډاینامک او Greek word دی چې مطلب یې څه وی force خیا دا خبره اوس چې د force خبر رااله نو موږ سره چې موږ تاسو په خپل ډیلی لایف کې چې کوم دی دینه مخکې چپټر تاسو وی یونټ نمبر 3 سوري یونټ نمبر 2 تاسو وی کاینامټکس دا تاسو سره ډاینامک دی په کاینامټکس او په ډاینامکس کې څه دا فرق دی چې په کاینامټکس کې چې کوم دی کاینامټکس کې چې کوم دی موږ څه کولو الته موږ سټډي کولا هاو د څه سټډي کولا هاو او څه دا دا فرق وی چې دلته کې موږ سټډي کوو د څه شي سټډي وکړو دا کې وای دا وای څه مطلب تاسو به مختلف سيزونه ګورئ په خپل ډیلی لایف کې اگزامپل موږ ورکو ځکه چې په دې سیمه اگزامپل نه ورکړل موږ به ایکسپلینیشن نشو کولای تاسو په خپل ډیلی لایف کې به ګورئ سيزونه اگزامپل موږ ورکو جی ډیلی لایف کې تاسو مختلف سيزونه ګورئ چې موږ سره مثال څه سيزونه دي چې موږ سره په موشن کې مووینګ کې حرکت کې یا موشن کې دي دا خبره اصل سيزونه دي موږ سره چې هغه موږ سره سٹاپ دي ولاړ دي دا خبره نو اوس دا کانسپټ راځي چې دا ولاړ ولې دي وای سٹاپ وای مووینګ خبره راځي مختلف سيزونه موږ سره لکه موږ وایو مثال موږ د سټون یو کان دی تاسو یو ځکه کان یو چې په حرکت کې روان دی لږ خبره او بیا بل ځکه یو کان یو چې ولاړ دی سٹاپ دی دا خبره سټون دی یو ځکه څه شو په موشن کې بل ځکه چې کوم دی سٹاپ ته ولاړ دی تاسو په دې ځکه کې دا ذهن کې کوېسچن راځي چې دا سټون په یو ځکه کې روان او په بل ځکه کې ولاړ ولې دی نو وای تاسو دا خبره چې دا ولې وای دا ولې دا څه دا ولې یو ځکه روان دی بل ځکه کې ولاړ دا څه قسمه سټډي چې په آی کې منګه د یو سیز وای ریزن ګورو نو دا څه قسمه د میکانکس برانچ ته موږ څه ویلی شو ډاینامکس څه خبره نو دې چپټر کې موږ سره ډاینامکس باندې موږ مختلف ټاپکس په موږ مخکې راځي جی او موږ مین سورس چې کوم د دې وی د فورس باره کې به کلیر خبره چې چونکی د دې مین مقصد گریک ورډ مطلب دی فورس نو مطلب دا دی چې موږ په دې چپټر کې موستلی سيزونه چې کوم وی ابا د فورس نه غیر چا پیرا تاویږي راتاویږي څه خبره امید لرم دا تاسو مثال پیپر کې کوېسچن راشي نو تاسو سلیکشن نالج وی دی باره کې چې لګه هیستوري سره وی ولګ نالج سره وی کلیئر دا مطلب سره دې کې تاسو جی ډیفینیشن راغی فورس هیستوري په کې لګراله کلیئر خبره پرخه ته پته لګی چې کاینامټکس او ډاینامکس کې څه فرق وی کلیئر خبره او اگزامپل تاسو هم راغی او تاسو دا وای وجه هم لګی پته لګی کلیئر خبره امید لرم چې ان شاء الله تاسو به ټاپک زګه چې ټاپک زه هر یو شروع کوم نه مخکې ټاپک نوم ایکسپلین کوم دا یو وجه ده
چې ټاپک مونږه مطلب د چپټر مطلب مونږ ته کور نه وي نو مونږ ته چپټر کې نه ډېر زیات کنفیوژن وي. نو ان شاء الله امید دغه چې ان شاء الله تاسو به دا کلیر وي. ملاویږو ان شاء الله په نیکسټ ټاپک کې چې ان شاء الله موږ چپټر د ټاپک وایو سٹارټ کوو. ملاویږو په نیکسټ ټاپک کې. د ځان خیال ساتئ. الله حافظ.